دا زلفی د نبی علی السلام مبارک وي و زما بلا امام احمد بن حنبل سے مبارک کله کله به دا زلف مبارک د نبی علی السلام راوغستا نو روایت دوی فقبلها دا زلف به خپل کا خپل به کا خپل به کا خپل به کا بیا به دا زلف راوغستا د مبارک او په سترګو مبارک باندې لیکل خولا او دا دینه بعد زما بلا به دا زلف د نبی علی السلام راوغستا او په اوضو کې به اوالي او بیا به دغه اوبه راوغستا بیا اوس کله په نیت د شفا باندې ہر قسم بیمارو امام احمد بن حنبل سے ہر رنگ بیمارو تو مبارک دے زلف دے برکت نہ بلا تلاوت اللہ سے تو شفا ور نصیب ہو گئے سبحان اللہ الحمدللہ دعائے مو اور صحابہ کرام دے امت دے پوہان دے اسلاف دے طریقے وی دے نبی علیہ السلام مبارک دے محبت دے اللہ تم کو استاد نصیب ہو گئے سبحان اللہ توجہ مشترک صاحب عمر وی نو سو خبر دے محبت دے نبی علیہ السلام نو بس یو دو خبر در تکوم پدی والی خطاب ورکو خودی تستاسو دا عوام دونو توجہ ہوگاڑی علماء یو واقعہ بیانے و یو صاحب دے دمور دبلار یو زوی دے دمور دبلار یو زوی دے لار ان بودا دے او مور ان سکلسان دا بودے دا نلے وادر کڑے دا دد بایا دری بچی دے دا دپا کور کی دعا یا دری بچی دی دا دو یا دری بچی دی دا سڑے بیمار شو پخپل بانی بیمار شو دا مرض زیاد شو حتا چی دتا مرگ را گئے زنکدن را گئے علامات دا مرگ ظاہر شو زنکدن شروع کی گی و دا دی علک پلار دا دا سر تا ناس تے و دی علک دا سر پلی خپل گئے گا کی خوڑے دی او دا دی علک دا مور دا مور دا مور دا زوی نخی طرف تا ناس تا او د دې الګ دا خدا د دې خاون نه د سره تر راستلا او د دوه وړو وړو بچی د پلار د خو ته ناس کې لږه توجه زیاته غواړم او د دې زنګدان دې په دغه وخت د پلار ډیر زیات جاړي د سنگیر برداشت نشي کولای نو په دې جړا کې دا आवाज اوچت شي او د سخت دې رو جاړي خي طرف ته مور ناس تا زړه دې کمزوري وي د زړه نه اړیر بچو مو جاړي ګس طرف ته خو ناس تا زوان جان لا مخم و ای گروان یا سر تم لا سواچے خو تا وڑو وڑو بچی ناس تی نا بچی بچو بجاڑی دے سڑی بچی سر قدر کی لیے پلار تم خوارو لار توی بابا ولی جاڑی لار اور توی بچی جانم بنا جانم بنا سڑی یو بنا کری دی دا پارے کری جزا سفا دا دی اولی سوری تکے ہم دی دا پارے کری جزا دا دی اولی میں وفرم دی دا پارے کری جزا دی لرگی زما پاکار راشی سفیدت نوالا پچھے تو کو زمان اولی تور عمر ما گٹلے واتا پڑھلے واتا اخدر انوی کی مار انوی کی ما تا پر دی تو کو اب جیت زما ملا پڑی تو زما مٹی تو تور عمر سوری اس میں اخر زل تو تور عمر گٹی اس میں خرم بچے تو مالو سمارا کی تو زما عزت کی تو زما خدمت کی پر دی وقت کی جیت تو گٹی وٹی شو ز کمزور شوم دار سلام تم ترا روان نی جانم بنا بچے زما خود ملا ما تکا بچے تا خود زما تا تو کو نو دار ورت جاڑی مور تے مخبل زن کدن کے روان میں تولی جاڑی مور ورت وی جاڑم منا بچے دما تزر دی چڑی راخ کے دما دخلے کو وطن کو دی مل کی دخا ون بعد وی ماضی و سہارم دا توی بچے دما دستر کو کور وی زما زل پتا را ون لو دما دزر کو دی وران کو جاڑم منا خود تے مخ روان لو تولی جاڑی خود ورت وی جاڑم منا نن پلی معاشرے کی کنڈے خود صحیح سیت تے چخد کنڈ شی دادی سو مقعد و حیثیت پاتی کی گی زما تمام مرمانون رتا سر تو خون لا کے جو شی پتو سر بانی بزر کنڈ شم زما زندگی با برباد شی زما سبا دا بچو دا پارا سکم دا وڑا وڑا بچی جانم بنا بچو تے مخرا وڑا رتا سو والی جانے بچی ورطوائی بابا زمون مستقبل در سر ڈوب شو زمون تمام مرمانون رمانی عبت ویشو زمون ارمانون رتا سر خبر تروان دی بابا جاڑو بنا مون با سبا دا چاپ غیق کی نو بیگو بابا مون با سوک دا گوٹی لنسی و بازار تا بموزی بابا مون با چاڑ دیمان تو چاڑ دا بو ایچ مالا دار را دار را دار را چاڑ با مون مختلی کو دا کول اتوال بس یو مون جاڑی یو کس تو کبری نکی یو کس تی کم دی اختل فریاد نکی لار مور خدا بچی ورطوی ولی بلی جاڑو دے ورطوی ارسر اختل غم جاڑی لار نزک جاڑی چی بی سہاری شم خدا نزک جاڑی چی کنڈ شم مور مزک جاڑی چی نظر کور وان دے بچے زک جاڑی چی مستقبل دو دے ہر چا سر اخبر فکر دے یو سر زمان فکر نشتا
چنم زمازم کدم دے مرکینم دا دنیا دا بیمان یوسم کئیو بلسم خبر دسم خبر دا زمان پار دا جنت باغی چوی کد جہنم کم دا بی یوسرم دا فکر نشتا چی پدی طور خبر کی مزد پرشتوں پا سوال جواب کی کامیاب ان کمنا کامیم یوسرم دا فکر نشتا چی پا غلوی امرز دا لحشر باندے چی زد خبر نا پاسے گم چی طور مخے پاسے گم کسپی مخے پاسے گم چا سر دا فکر نشتا چی ما دا ملا ما پا خیل اس ملاوی گی کپا گس لاس ملاوی گی چا سر دا فکر نشتا چی زما دا طلد ہے کیت رنی گی کتل دا گناہ رنی گی چا سر دا فکر نشتا چی زما با مغوا پا خلت کسی با زما جلت بی کا جہنم بی تول دا خفل زان دا پارا جائے ہر سر اخفل غرص آغست دے بابا عبد الرحمن فرمائی ہر سر اخفل خفل مطلب پوری آر دے ما دا خلے دا پارا یار نی دلے نلے دا دنیا دا خلق و رشتی و تعلق و تردہ نصیب ہو رہے یو دا نیکان و رشتہ دا دا حامل نیکان و قطع نظر لاٹ سے پتائیس باندی نظر واچوئی احادث قلتوئی دا مدینی منوری سرزمین باندی دا مکی معصرین مزمک باندی زبا استاد محمود مبارک کا دمولی خودی دا بچپن نوالا تر وفات پوری دریش پی تکالا صلو روز عمری تیر کرے دا تمام زندگی نبی علیہ السلام پسک کی رکھنے قسم باللہ دا امت مغم کی تیر رکھنے دا امت مغم غم جنو دا امت بدل باندی درد منو دا امت پا فکر باندی فکر منو اگر محمود مبارک دنش پی جاری دا دی گناہگار پا خاتل جاری کد ورز جاری دا گناہگار پا خاتل جاری کد وعایت سوال دا اللہ نکی زبا استاد سوال دا بخلی دا اللہ نکی دا استاد خیل چیزا مرک پا وقت دا چا سرم استاد فکر نوی دا خبل زان فکر نوی و محمود مبارک پا زن قدر کی استاد زن قدر فکر کرے پا قبر کی استاد فکر کرے پا خیلت کی استاد فکر کرے مبارک سمر وفادار دے سمر دردی دل محبوب دے سمر غم خوار دا امت دے راشی دا خبل محمود مبارک آغشان گو رے دا معجمی صغیر روایت دے دا معجمی صغیر روایت دے دا پیر مبارک رضوہ دا نبی علیہ السلام دا عمر دریش پی تکال و سنو برز جن پورا شوے اخری ورز دا جن دا مبارک بانی بیمارے دو مرزور کڑے چی دا بیمارے دا نبرداش پا وجہ اور دا مبارک بانی بار بار غشی رازی پی ہوشیان رازی اور مبارک دا دیر یا درد اور تکلیف دا وجہ اکثر بی ہوشوی اور دا وقت دا مبارک دا کور دروازہ اٹھا کی دا دا صاف وقت دے دا دا کچھا کرمی پھینک دے دا مبارک دا کور دروازہ والے شوا بیبیان جواب لے دا رسول کی بارنا پیدا مرابا ویو ملمیم دیر دیر نراغلن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات وارم بیبیانی وطوئی مبارک دم رسخ بیمار لے چی بار بار بی حوشی رازی مبارک جمعات تجلی تلشی ہوتے لہذا دادا ملاقات پہ ندے بیر تلات شاہ یو شیبا دبن میں مغلے والار دے شیبا بار بیا دروازہ ہوئی اور بیا چکم دے پیغام رانی گی بیبیانی والے بیا جواب ورکی دا ملاقات وقت لے شیبا بار دا ملمان دبن دری گی اور دریم کرت بیا دروازہ ہوئی دا معجن صغیر روایت تے مبارک پر دب وقستر کی اوغڑی دی چی ملمان پر دریم زل دروازہ ہوالا دا نبی علیہ السلام ستر کی اوغڑی دی بیبیانو لے تپوس کے دروازہ سوک ہوئی بیبیانی ورطوئی ہم ملمان آگلے امدا زد کے جو مبارک ملاقات کرا گئے ہم اور تو یہ ملاقات تین نے فاضل عزت گئی مبارک بیبی اور تو یہ میں من کے جنے دا اللہ استاد دے دا اسرائیل علیہ السلام دے دمل کل موت تے زما روح دا قبض کول په خاطر را گئے اجازت پر تو ور کے چھے راشی بیبی اجازت پر کو اسرائیل علیہ السلام را گئے او دا مبارک سره کی ناس دا اللہ تعالی پیغام و سلام ور تو رہی او بیا فرمائی شرف بھی کریم فرمائی کہ محبوب دا دنیا جن غواڑی سمر جن غواڑی جن بدر کم او کہ جن دا دنیا نو گوارا کی اجازت را کہ چی روح قبض کم مبارک ورطا ہوئی اسرائیل علیہ السلام لیت سب ارو کا ما درب بھی کریم دربار تا جبریل لے گلے کہ ما تا پیغام ملوشی جواب ملوشی تا تب یہ اجازت تر کوم مبارک جبریل لسل پارا لے گلے سمر پسخ صحت کی لے مبارک د دیر د بیماری د شدت د وجه بار بار بی هوشی راځي اسرائیل علیہ السلام خو کې د روح د قبض د پاره ناس دي او مبارک په دغه وخت زما استاد د ګوتن ګار عمر فکر کړي مبارک فکر من ناس دي مبارک غم نه دي د وخت غم باندې توجه دې خو هغه استاد سو رونو غرض د خبرې وداله جبرئیل علیہ السلام او سلام راغې مبارک ته فرمایي اللهم محبوب رب کریم سلام کوي سلام نماز فرمائی تو تا سوالی تو زمان امتی وفات کی گی تو مرگ لگا سمر ابو دمخ کے توبہ کر دے رب بھی کریم بھی فرمائی بھی روایتی تستائی امتی وفات کی گی تو مرگ لگا یوم یاش مخ کے توبہ باسی پدیر توبہ والا تمام عمر گناہ و معاف کم محبوب ورطوئی نجیب علم امتی تصفت لگی چیم یاش بار زمان مرگ دے اللہ توئی محروبہ
انسانيت زي بیا رزي ولا فرمای چې خپل وخت ته توبه واسه توبه قبلو پرتو پرته وي خپل وخت ته مبي د صبر تلګي الله ته مه مهرباني زیاته کا بیا لاړه راړه ولا فرمای چې تمه مې یو ورځ وخت ته توبه واسه تمام ګنا ور مخم محبوب ورته وي جبريل الله ته وي محبوب وي مهرباني زیاته کا زمو مبي د صبر تلګي سبا ورکی ګم مخونه نه حاضر رزي مبارک پسورم کر جبريل ولې ګلو سلام کر جبرائیل علیہ السلام کو سلام چلا لے مبارک دوی وہ اللہ تعالی فرمائی کہ محبوب تم وہ مخف کی گا ستو ذ خاطر کہ ستو یہ امت زن قدم سروشی او پزن قدم کی داسا نسلی ترون سیرم نزدیشی او پتہ نو وقت پر زن قدم کی ستو یہ امت دی دخل جن پکڑو پہ مار شو او پزن قدم کی تو وہ مستلا زمانے پخپل خدای او جلال باندې قسم وی محبوب استاد خوشالے دپارا استاد امت اسرائیل علیہ مبارک پر زن قدم کی اسرائیل علیہ السلام تو وہی و اسرائیل دا مر خودی دا سختی دا ادارہ تو آیا کہ تہر چل روح اخر امداز سے اخرے وی قربان اللہ دینا سخت قبضہ ور سرکوما مبارک ور تو ایخ ماسر یو وعدو کا کہ کل زمان امتی زن قدم بھی دمر سخت گرفت دو پنجب اور تنا چھے دمر سخت گرفت بنے کے اسرائیل علیہ السلام آدابا مدلے شو خاموش شو درد بھی کریم دخوانا مرمون شو اسرائیل وعدو ور سرو کا زمان دو محبوب شو نمم علا رکوا مبارک سره وعدم کوه ورتا یا استاد د خاطر را استاد امت سره په ځان کده کی صح غیرت نه کوما هغه سره استاد د وجه له رحم معاملات کیږي یاد ساته بل ځن قدم نه امت نه هره نن موتا د لګ دنیا یا د لګ لالچ یا د لګ غرس په وجه باندې پلان پرې خود رول مون پرې خود شاخص پرې خود اچھا بچي پرې خود رشتي مو په غرس باندې بنا کړی په مطلب باندې د مدینه منورې د سرزمین د خپل محبوبا په حالات د جون لګراوالو کورا په دې سره څومره زمو ستاسو لپاره درد لري د ګناګار امت په غم څومره فکر مند دي د پیر روز باندې مبارک وفات شو او بیا د مبارک د جنازه پرته ده د چهارشنبې شپه راځي نه وخت ټیم دی د مبارک د فلګيږي بي بي عائشه رضی الله عنها فرمایي د جنازه پرته ده د مبارک د هم او د کلام د نه برداشت کوجا بي بي عائشه فرمایي د مور جنې صغیر روایت دی په ما باندې غش بي روشي راغا زه به هوش پرې وتلم سترګې بیا په وخت بي هوش نه وغړې دي چې کله د مبارک د جنازه او څه تکا او زما کمرې ته وړي لا او د مبارک د ورکنه څه کې دوه خوري وړې دي د بلچو پټنګانو د کوډالي په واس باندې د ما سترګې وغړې دي حضرت علی سی باغ منظر د دفن بیانې فرمایي چې کله مبارک د لحد مون تیار کو او مبارک په لحد کې کی خود او دا وځ دوه او صار د قبلې په طرف برابر دی او مون د لحد د هفته ورسمې کې حضرت علی سی فرمایي وای چې کله مون د نبی علی سلام او سلام د روزي د قبر مبارک په بهر د روزم وای دې زړه ارته مې چې اخیری دن د مبارک کو کا وای ټینګ نشم د لحد هفته مې را دی خو کا د لحد په تیرو کې د دوه او صار دیدم کوم وای چې د مبارک د چهره انور ته یو کتو قسم دې ورو په وای کې راځي د مبارک د لبان د مبارک د شونډې مبارک ته د زبان خو دیږي حضرت علی سی فرمای ما هو ور رزق کو وای مبارک په قبر کې پروت ته ول ذات ته او الله تعالی ته وای چې الله مغفر لی امتی الله مغفر لی امتی یا الله زما ګناګار امت وبخا یا الله زما ګناګار امت وبخا یا الله زما ګناګار امت وبخا دا سخت ساعت د زن قدم کې تنه هي پدغه سخت لحظه د خبر کوم ته نه هره امتی سمره وفادار او غفور په نمبر تل الله در کړي دي مبارک ویو صحابي رضی دا روایت څه په یانو صرف حدیث نو بیان نو شارحی نو اقوال پرمای کی داری دا اقوال پر سے بلکہ صرف مفہوم بیان خبر ختمو دا قیامت دری سخت دی دیر سخت عجیب سخت دی یو سخت دا قیامت چی دا رون رو اگر قیامت سخت دا اگر دا میزان پا وقت دا چی کر تل دا میزان نو دری گی دا چا با تل دا ریکی تر نی گی دا چا دا بدے دا وقت دا زری زری حساب بوی دا دیر سختی دری مبارک دیو صحابی را گی اور طبیب قربان د قیامت په هغه لوی ورځ باندې به تاسو چرته راټو ما خپل ایډریس پته وایي تاسو به چرته یې مبارک ورته وایي یا مې د میزان د تلې په پاکی لټوا صحابي ورته وایي کار تل وایي
مبارک برتوی نہ ہو میں کوثر پہاڑ میں لٹا ہوا صحابی اور توئی کال سے میں وہی مبارک برتوی نہ پر صراط پہاڑ کے اروں میں جہنم میں لٹا ہوا یہ تری زوی کی محدثین فرمائے مبارک بسٹ گئی تب بھی زاد تلے دفعہ کی مزما استاد پر ولاڑی کہ زمان امت سے حساب و کتاب کیے گی جس امت سے اللہ تعالی زمان خاطر رحم نہ ملو گی امت سے صح کی رب نے کی صحیح اور سر اللہ نے کی مبارک فرمائے تب زاد تلے سر ولاڑی او بیا پر پای یا د هوځي کوثر پهاړ ولاړی د قیامت اورس باندې با دغه خطر روح هم دی روایت پر نظر یو نه زی په سر باندې خطر شوی وي هر انسان به ګرمه د وجه په خپل خپل کې ډوب ولاړ وي د خپل عمل او مقام مطابق په دغه سخت ترین اورس باندې د سخت لحظو کې به تند لګي دا تند وړي سخت وي بل او بل سکل نه ملایږي چې تند مات کی سیوا د کوثر نه مبارک صحابي ته وي وی کته میزان تل سر می پیدا نه کی صحابی مبارک التول رضا محدثین شارحین فرمائی وی پولیس سرات کے سخترین زیرے مبارک بدل تم دومت پغم غمجن نمیزان دتن نوکل ہو جائے کو سلتا او کل رسمیرات غاڑتا مبارک برامن دے وہی ولی رادیر انتہائی سخترین زیرے مبارک فرمائی دے پولیس سرات پا کنارو بولارن رب سلم رب سلم اللہ نے بدا سوال کم سیا اللہ زمانہ گنانگاز امت پولیس پولی سرات پا ساکت قدم تیر کا دخویدونا دخوزیدونا جہنم دل میں دونے اس ساتھا مبارک فرمائی کو پولیس رات پانے میں سکھ اولاد ہوئی جدے مبارک پر دومت پغم غمجن محبوب آتم دومت سے کرن درون کے لیے آن ساتھ ہے قسم دے کہ محبوب نزیاد رحم دل انسان محبت کون کے انسان دیر مشفق انسان اور دیر غم خوار انسان دے امت پر مخلوق دخدے کے بل سوکر جدے چاہتا ہے آپ کی جدہ جواب رہا کہ بل سوکر قسم دے رو اما مبارک دین وفا قابل دے چھے مونگو تاسی داغو مبارک دا زر نور ملان لکو داغو مبارک اتباع شروع کو داغو مبارک پیروی شروع کو داغو مبارک پا محبت پا لے تراز لکو داغو مبارک دا مین نسوک ظلماتی لکو داغو مبارک پا مین کی خلقو تا نقطی و بانی پیدا لکو کوشش داو کئی چھے دا مبارک دا نبی علیہ السلام مبارک دا محبت محفل دے ان پدا سے محافل ہوگی دا مبارک دا محبت پیدا کی گی پر جزرے کی کد اچھا بھی مزید زیادتی گی کد اچھا زیاد میں نور مضبوطی گی پدا سے محافل ہوگی رون اسنی یو پکی دا قرآن تلاوت تے دا بالکل جائز دے بیم پکی ناعت دے دا صحابہ سنت ناعت وین دی دا محبوب سنت ناعت اوری دن دی حسان سے بنا کوئی دا محبوب و بخبر ناعت اوری دن تا ناستا درے پکی وعظ دے نصیحت و تقرن دے بالکل جائز دے سلورم پکی دعا و صدا تلا ودی کی یو عملم ناجائز نشتا اللہ نے دومنگ استاذی دا محبوب محبت پخپل بھی دربار کی قبول و منظور کی امان کلام کے سطول شوے یا زیادے شوے یا ستاسو پر ازلو یا ذہن دا چاہ باندے یو خبر ناساز لگی دلیوی زبالتاسو نمو عفیو وارم وما علیہ الا البلاغ